السلام علیکم ڈیر آل ایس آر جی بی فار یو ممبرس تاسو څنګه چې پتا و نن په میپ کوډ کې د بی فار یو زمونږ د کیس اولنې تاریخو د ریفرنس در کې دونه پاسه چونکه جج هم چینج شوی دی محمد بشیر صاحب جج دی نو د ریفرنس در کې دونه پاسه نن اولنې هغې کې تاریخو د کیس حوالے سره نن اولنې خو دوی د سفرمان صاحب صحت حوالے سرا یو اپلیکیشن ہم اور کو چونکہ داغو پلیٹلیٹس کمی کی دا شوگر او دا بی پی مسئلہ اور تاہم دا نو آغی حوالے سرا چی کم دے نو وکیلانو یو اپلیکیشن ہم اور کو چی دا دیو ٹیسٹون دی او دا ہر سدی او دین علاوہ چی کم دے پہائی کوٹ کے ہم دا بیل اپلیکیشن موو شوے دے نو پاغی بانی فیصلہ میں فو شوے دا خلاکا فیلال سناو شوے لانا دے دا آغی تا منگا میں انتظار کو او د دې سره چې کوم دویم کو اکیوزډ وو سہیل نو داغه نن ضمانت وشو هغه پښتون دی او دا غي چې کوم دی نو کې دې شی ورځ دوکې بهر راشي البته عدالت چې کوم دی نو هغه فیصله داغه حق کې سن او کړه د بیل حواله سره خجی دویمه خبره دا ده د کیس حواله سره نن یو څو انکشافات وشو او دین راجا صاحب هم خبر ده داغي کې اولنې خبره دا ده چې د کوم کریپټو او د دین علاوه چې کوم جایدادونه دي بزنسز دي او اگریکلچر لینڈ دی داغه ټول کرتا درتا چې کوم دی نو توصیف عامر دی توصیف عامر دی ټیم کې دوبئی کې ناشته تختې دلې دی نو سیف الرحمان صاحب جستا موی دي چې را زما هر څه چې کوم دی نو داغه سړی سره دی سفر دا توصیف عامر سره او زه یو فرنٹ مین وم ها یو فرنٹ مین په تور باندې هغه د پاره کار کوو وسه داغه سره دی هر څه او هغه دی ونیولې شي داغه خلاف د نوټس وشي او دین علاوه داغه نور یو درې رونه یاد کړو او هغه کې ورته مو ویل چې لکه زما اګرو زم او کوم چې اګریکلچر لینډ وو نو داغه د اګوال ټولر سره بده د یو رور کوله دین علاوه بی فار یو کیب او دا نور څه چیو نو دا بده د بل رور کوله او د آی ټی او د کریپټو حوالے سره چې څومره شي نو نو هغه به توصیف عامر کول نو توصیف عامر دی په دغه انټرپول په تھرو باندې گرفتار شي او هغه دی راوړی شي پاکستان ته داغه خلاف دیم کاروایی وشي ځکه چې زه پکې صرف نیولی شوی یم بقایا چې کم ریفرنس دار شوی دی په ریفرنس کې د شپږ کسانو نمونه دی دې کې د دیو د دواړه ښځیم دي یو یې چې کومه دی نو زوی دی یو دا سهیل لګته او یو توصیف عامر دی نو وی چې بھائی زه صرف پکې دلته یم دا نور خو تاسو اوسه پورې نه دی راغوښتي نو دیو خلاف دیم دغه وشي نو بیا عدالت ته هم دا دغه وکړو چې د هغو خلاف د نوټسز چې کوم دی جاری شي او هغو دې پیش کړی شي خدای کې د مزید لږ ډیټیلز تاسو ته ووایم د ده یو رور دی یا یې کزن دی د توصیف عامر طلحه نامه ده هغه چې د کوم پیسټیسایډ کمپنیانې وي او د اګروزم وغیره دا ټول به هغه هینډل کولې اوس د دې دغه حواله سره توصیف عامر مونږ مخکې وختي بلکې ما پرسنلی په خپله دیو ته دا ټول ډیټا ورکړی وه سفرمان خان نیازی ته چې دا په دوبئی کې ناست دی او دا دغه چونکې هغه وی چې په دې ټایم کې که مونږ د ده خلاف څه وکړو نو زما دپاره دا مشکلات سوا کېږي د دې وجهنه هغه به وي چې یاره دا خو زما نوکر دی او د ده سره څه نشتي او مطلب هر څه زما سره دي اوس چونکې هغه وایي چې یاره هر څه د هغه سره ورسره دي او هغه زما خبره نه مني د دې وجهنه لکه زه ما ادارې ته هم دا وایي چې هغه دې ونیولی شي او خلکو ته هم دغه ویم چې بھائی زما هر څه د هغه سره ورسره دي نو دا ټوله کہانی وه او بیا ما وایي چې زه دا خلک هم انفارم کوم بعض نیم خلک داسې چې په هغه اردو باندې نه پوهیږي بله دې کې دا هم ده چې دیو لکه وایي چې دا هم دغه ګروپ دی چې دا نه غواړي چې لکه سیف الرحمان بهر ته راشي او بلکې دې پورې ما اورېدلی دي چې راجا صاحب یو ویډیو کړی ده چې بھائی په دې د دې چې دا کومه ښځه ده او دا توصیف عامر دا کسان دي دیو په د باندې جادو وغیرہ هم کړی دی او هغه کنفرم شوی دی او دین علاوه چې کم دی نو د هغې وجې نه دته مشکلات هم جوړ دي او دا کیس هم نه حل کیږي او بیمار شوی هم دی اوس د دې نه خو نور الله خبر دی چې دا رښتیا دي او که دروغ دي خو لکه دی وایي چې دا باقاعده مونږ کنفرم کړی ده او داسې شوی ده دوی پرې جادو ټونه کړی ده نو د دې وجې نه چې کم دی نو هغه ته د دې پلیټلیټس او د دې شیانو مسله راغلې ده توصیف عامر دے ٹیم کی بدوبئی کی ناستے او آغا دوے معدم کڑے دے دین علاوہ والتے خب بزدار زانتا لگجری گاڑی آغستی دی ورسرائی چے کم دے خب پلے لائف والتا تیرے
او هر څه دغه سره ور سره دي. نو اوس مونږ خو په خپل تھرو باندې هم لګیا یو، مونږ وایو چې دا سړی گرفتار شي، راوړی شي دلته، او ځکه چې دا د خلکو پیسه ده، چې دا خلکو ته دا پیسه واپس شي. بقایا صاحب فرمان صاحب خو مخکې به هم دا خبره کوله چې یاره زه بار راوځم نو زه خپل خلکو له پیسې ورکوم. اوس هم وایي زما خو سره پرسنلی په هر ملاقات دغه کې تاریخ کې ملاقات کیږي، په نیب کورٹ کې هم او دوه درې واري والله جیل ته هم تللی یم. نو اوس دعا کوي الله دې خیر کی، او بقایا هائی کورٹ کې چې کوم ډیسیجن دی نو هغه محفوظ شوی دی، کېدای شي ورځ دوه کې اغم سناو شي. داغو طریقہ کار دای چی کم آفتا کی کیس سنوائی وشی نو آغا بیا آغا فیصلی و آغا آر سے چی کم دا پا نیکس آفتا کی کئی، نو انشاءاللہ دے آفتا کی ایکسپیکٹڈ دے چی دے دیو دا بیل فیصلہ سناو شی او بہر ترائی شی. نو انشاءاللہ اللہ بخیر کی، بقایا بس دعا کوئی، انشاءاللہ چی نور سا اپ ڈیٹ سی نو آغا بیا زستا سر شیر پوما.